به در کتابونه گوره و کسید قار روزگار به هم که ویا بابا سو کم فکیر خانه بچه زخار تا ورزم چه سو سودار آره تا ورشا ملک سیب جویلا ویخت جوڑ که نه بابا تا تا محسوس داره بری بابا چه زمان دا کار ندیخوا ستام دخا خبری خو ما خپا کئی چه تا دا پلار نیکه کسب تا سپک گوره بابا نو دا ضروری خونه دا چهر سره دی بس دا پلار نیکه کسب کئی او بیا مارا دومره سبک دا سده پاره ویله تا دی خدای پوی کی بچه بیا چم تر روان شوی بابا دا ګلنده می ترور ته بدا دا غی ته پوس لورزم او بیا ګلشیر می ترور چیله بیمار دا دا غی ته پوس لورزم دا د کور کار بسو کی ارس ګندا پرات دی و بابا ته فکر ولی کې چې واپس راشم د کور ټول کار وکم ټول او رس په کلی کې په وخت په ګرځي لگا کور کې کې نه کنه بابا چې په کور کې کینم د کلی د اخی بده بسو کی ته د کلی خې بده کوا او دا د کور کار بدل زکم کنه بابا چې د کلی خې بده نه کوم نو سبب زمو سوک تاسو کوي چې مور می ژوند دیوا نو سبا دار سنا بیغم وما ګوره بچې ته اوس لوی او اخوا دی خو مگر ځه اسه نه چې سوکرا پسې خبرې جوړې کی بابا کلی کې مو په سوک اخوا دی خو خبرو کی نو په چپل بوله دا سر مات کوم بچې ته ډیره کمکلې کور کې نه زده خانان اوجره تزم بیا زر راځم تکې نه یاره بابا خو پس کتابونه ګوره نور څه مه کوه دا کتابونه به ته خورې او به څکې نه دا زه به ټول عمر ګټم ته به خورې پته نشته چې زه مړ شم نو د دې کور به څه حل وي خو تا ته نصیحت کول سنډا ته بیم ښه کول دي ما ډېر بد وکړې چې په تا مې تعلیم وکړو تاسو دي دا لالا مې روټه راغله دا لالا ګوري کله لالا دې دا خوراک دومره شوتې نو ورته وایي چې کدی دې او خوري دې خانا ځان نه خولې وباسه کدا او بیا خورا لالا لالا د بابا په خبر مخه پکې دا روټه ما در تو ویل کنه چې زنه خورم نخری مکو لالا روټه یو کنه نخری مکو مو بچو اوس به زه په خپل غټو بیا به خورم دیت لالا چې تو روټه نه خوري بیا زنه نه خورم ولی تو روټه نه خورلی لالا ما ستنه فقیر چې روټه خورلی چې تو نه خوري زم نه خورم چې تو به مو بیا خورم دا بابا خبر خورا لزړه مور کړه Yeah.
خان فقیر خان را روان دے واہ یار
کی دیشی چې په کالج کې چې دا جامعت سنوي کورسيات کړی دي او والله او فقیر خانا زه خوراشا سلام علیکم خان څنګه فقیر خان تعلیم دې خپل مکمل کو کنه او خان نو بیا مخ کې څه خیال دې بس خان د نوکرۍ کوشش کوم و نیک بختا بنوکرۍ سکے د خپل کلی کې د خپل روزگار کو دا د ډیر خې او بیا په خار کې د تعلیم کړې دې نوې نوې طریقې به درسي دا جامعتونو هغه تاسو ګیرا هغه تاسو ګیرا خان تاسو خو داسې خبرې کوي لکه چې ما پورې خندا کی ولی په خپل کسب شرمېږي سو وانه یک بختا دا خو ستا د پلار نیکه کاروبار دی خان نو خو په خپل کسب شرمېږم او نه مې د پلار نیکه کاروبار یې کړی دی زما په خیال چې تاسو د خپل پلار نیکه پښتو یې راکړی دی ولې چې ستاسو پلار نیکه خو به غریبانانو ته ډېر په درون نظر کتل تاسو خو د هغې نوم وشرمولی تاسو در باندې تادي ده یار راشد دا جامت میں وہ ورشے ہوئے دارا رہو کر کوخ رالو خان دار مان بدی پورا کم السلام علیکم وعلیکم السلام دا سارا راشی چلتا دی بولی بابا خیر پورے तो बाबा बचिया मां ने तो नौकरी करते ले दा नौकरी चलो तो खान पसी के में देते चौकीदारी करते ले दा खाना मुझे की ना बाबा जान का नौकरी न को नौकरी न के वने असे का बाबा चाही मंग तलीर पसपक नजर को स्टार चा ध्रुव नो पसपक नजर से समझ लगते तक पर नौकरी का ना बाबा ना शेर खान नून न मा तलीर पसपक खबर हो تاسو ښکارې دل لکه چې موږ ګاډو انسانان دي ته پرور مکو بچې هغوی خانان دي هغې که خانان دي بابا نو ځان لبئ موږ هم انسانان یو عزت لرو غریبانان یو خو د چا غلامان نه یو غلامان یو بچې موږ تا نیکه د هغوی خدمت کړی دی خو د خدمت دا مطلب نه دی بابا چې هغې دې موږ په لارو کوڅو کې عزته کوي یا الله مان تاسې کوم ګنا شوې دې چې تاسې نافرمان اولاد دې راکو مکه بابا دې داسې نشه دا هم لورې تا هغه په سر کې جوړې دې کدي بیا ولا روډې وټر کنه نو دا خپل ته نه پاتې روٹے کی تفری نه خورا
لکه چی اوس می خور وینو خپل لاس به را روټه را کړه خو نه نه خپل لاسونو خورا زادت نه تیرا باندې خپل لاسونو پکا اے اے خپل لاسونو چې دومره شوق دی نو ځان له جینې وګورم اے ها ما ځان له جینې وکړه ستانه خپل یو ستانه خ جینې خپل کړي کې بلاړو شتنه خبره مکوا روټه خورا یخیږي اخه دیږي ور مالګه نشته راشه کتاو دیږي اوس ته ځان مالګه جوړ کوم سو نه نه ځان نه مالګه جوړې سلا اخه ته ټول مالګه مالګه चक्कर वाले हो सर फकीर वाला अपने फन खराब को वाले फकीरी से वे येरे लाला मां और देदा जामत राला होगा हो अगर पाकू बकू सर शो और शम से खाला ता वाल खलक दी उस वाल पकोर और खीजी और बिजती के उता खलक बरा बोल खान दी بچ په کمزور ورغړ ولا دا غزمو ریته دا خبر یار له خانی کا ګور بور سره په هر علي ستړي مشي جوړې تک څنګه کینا ته ستړي مشي ډیر ورځې پس را لې سو کو په کلی کې دام راخې بده چې ستاره په کې لیټ راځي ډیر ناز ګر کر لیلا خوري صدا ته ویم لالا دی کور کې شته څه شو ما ته لې تی ول ته پوس کې مړی ما یې خاصه ته پوس کو لیلا خورې تم را باندې ګرانې چې خپل بابې د نه جوړه کم توبه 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 واده او غم ستار ور سره اخو سار کتاب والی او د کور اوزی او ما زیګر راځي زبو ته سودا یاد کوم او په پوله بناستی کتاب بګوري دا د نه پس ته چکن سا سمیکا چوکا او غتا دا خو داسه ډار ډار استرګری پستر کو خلو خوري ها زه نه ورزم مې بابا وسې لیلا خو کې ته چسکا نا په مخه می ها وعليكم السلام अरे का अजमा मजदूरी वे चल चला रे मां तुम रसूर लगो रे वाह अजा वरदा उस नौ वर्ष उस जमा नंबर दे ना ना यार अब नूर बे सवाल हा ना ना मां पूछे थे अजरा अजप लारा आजा अरे मां तो सुन रही हूं यार अत वाली खानी लामा पूर दे खंदर हां उतरेगा ना लता मां पूर वाले खंदर माता बस जिक खंदर जिस जवान जाने अयो मासूम ने शूजे तोले اها انا ته زماده ځوان او زماده طاقت اندازې د یو ماشوم له چتول لمه لګوا نو بیا به ستاره طاقت اندازا څنګه لګي زماره طاقت اندازا به داسې لګي چې زه به ستو چتوم څه ته به سماو چته ونه نه شم چتوله ها ته دومره غونډه ماشوم نه شو چتولي نو ما به سو چتګي زو غټه پټه جنې ها راځه مانی دا غزو ته میدان بسم الله کا
خدای له طاقت راکی راځه خو سوچ کا ور زما شوري زړی راترانه او تر راځه مړی خیر کی راځه ته لا په مزه کا خدای دا بلخ مړ دا بلخ مړ ور یا خدای پاکه मजबूती खबर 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 सिर्फ तुम शमशेरी मोमिन लूर तवे तेर पदेदी मच रो शिकार बच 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 बच
الزام دے خان بابا خان دار سے دروغ دی ہاں تیری اشتیاوے او دا ٹول کلے دروغ ہوئی بابا بابا دا خان سوئی ما دی خودے ہوئی بابا زما دی ستا پسر کسن بابا زما دی خپلی مور پسر کسن زما دی خپلی خور پسر کسن دا الزام دے خان کریا اچھا گناہ ثابتولو دا پارا صرف درے گواہان روزگار کوئی بابا مجرم پخپل دخپل جرم اقرار روایت مطابق سر دوخ ریلے شی مخ والا تور کئی اور تو کلی نو شڑی و دل بر کا کا سوچ پی مکاوا چڑ را والو تا سرو لگا جے کا سو سوچ کے بابا خلا زما سر دے بابا کتھ بھی پمرے چڑ را کا کی کنا نوف پتھر تو نکم موسیقی
بابا خواهیم دماغ اگری خواهیش دی دماغ خواهی سر دی کل لکی اخیری خواهش مطابق با اخیری مخلطو رو خدا کلی با سبا پریدی ژوند خو مرګ ښه دی او بیا زمونږ په معاشره کښې خو یو غریب سړي ته اړو ژوند په کار نه دی غریب خو هغه یي چې ایمان پکې نه وي دی خو زمونږ نه هم بتر دی پرې جانانه چې کور ته ځي نه بچې د دې په خوله دې جمدې پرېږدمه دې
یو خبر میاد ساتا یا پدې لار تیریږي کنه جی ډک رول ډک زوار زخپل کورتا کورتا کم کورتا ہے کور خواغا بھی چپا کی مور اپلار بھی خلین بھی ہوئے زما کور خود تشکندر دے اشنا تشکندر پلی ستا کور نیشتا کور میں ہو خود اغم دا سی سی لے رالا چہر سے ہو یارانو سڑے خورتا دیر درد من خکاری دا سنوی خبر خونه دا دل دهار سڑے درد من دے او دا هر چا خپل خپل کیسه ده لحظه خو نه پوهېږم اشنا چې هغه جنۍ په ما دومره غټ انسان ولې ولګول چې زما ټول ژوند یې برباد کړ یار وساته سړیا کیسه را دتا وکړه هغه راسې تم پیسو څومره کې چې ده کنه دا ستا د کلي خانان دي هغې تا ته مور کړی دی اوس پاشنا هغه جنۍ لټوم چا چې په تا دومره غټ الزام لګولې او دا تپوس پاتې کړو چې دا الزام تا ولې لګولې او د چا په خوله دې لګولې په دې مشن کې مونږ ټول تا سره یو رښتیا تاسو زمانه زمان کیسه خو واورېده ما ته تاسو نه ویلې چې دوا کو چې خدای پاک سخ کالی فصل په خیر خیرت سره وکړي نو هغه ورځ لرې نه ده چې تا پسړ ډولې کې خپل کور ته بوزم زمړه ته هم هر کال دا خبرې کې چې فصل وشي او فصل وشي زمړه ټیک مې فوزی ما تم دا خنخ کاری چی تا پیغلا دا پلا پا کور ناستے سو کم غریبی ما غریبی دیر بد شیر اوہو تو خفا شوی زمان خبر خدا مطلب نو ما خدا سے چیڑا لی دا چیڑل خستا زور عدد تے اوہو دا تن دے ایتی کیا سو چی تبینو و سرستر گو او هو دا غږ نه وخت ته دا څه کار وکړه څه کوړه ته ما وایي څه وخت او څه دې پټو ته وګور یو خدای سره د ماما جوړ وخمي لاړه بدنه دیونه سوکتا یار سم خافره ده خافره خان دا خدا کا گلی لور دا گلی پکور که تم را خیستا گل ساته لیده من تارو پتا نشتا خوزا خیر گلی سر خوزا من زوری ساب کتاب پاتی ده گور بار سر بچه بچه سوچ می کنه بچه چه استاد اتنو نه پس با تو ما تا دیر دیر یادی بری بابا تو چه تروانه استاد و آده خبر اکوم بچه دیر زر بطا ده جانگیر کور تا پس را دوله ای که زی تا لورم ساچی بسی زر پا غوخ و لویا که خو بیا هم د بل د کور وي کاش چې نن خو زما یو زوی وی چې ستا د تلو نه بعد زما د بوډاوالي څخه اره خو وی که بابا تاسو څنګه خبرې کوئ دا
اجازت نہ بغیر مرغے پر نشو والے خوبیام زچا سر زیاتے کول نہ غوړم زو پوی نشم خان نو بیا وره ګولیا زه او ضرورت ستا کو سید را وستم وای خان زما ځانم د تانه قربان شه زستا لور سره واده کول غواړ تاسو وای خان ما د خپل لور رشتہ ور کوټی والی کی د خپل خوري سره کړی دا د ور کوټی والی رشتہ ختمې دیم چی او خبر د عزت او د غیرت د خان دا ملک د پختو دی وره ګولیا خسوچ پیو کا سبا پوری تا سرا مولت تے خسوچ پیو کا ازا لکا بابا خان سل راغلیو خان ستا رشتی غختلو لراغلیو بچے زما رشتی لا او بچے ستا رشتی لا خوزو سوکم بچے زو سوکم بابا جہانگیر سر خبر ہوگا جہانگیر سارا ٹھیک دے بچے یا خدا تو خیر کی ماما جی ہم غریبانا نیو بے غیرت نیو وہ زہر ہے کہ ماں بچے چا خان چرے تاسو تا نقصان ہونا رسے تو اس فکر مکو ماما جی خدا بخیر کی جہانگیرا بچے زخو ویم چی فوزیاد زان سرکا او دیدی کلی نچا تلیر الار شے چھر تلار شو ماما جی دل تخا قدم پا قدم ظالمان دی کبل کلی تلارو کنا نال تا ہم یو ظالم خان موجود وی تیز بھی کرما کھو ماما جی سگورم چی خان سنو برخان زما دا چنگلی سر واد سنگا سا سوچ دیو کو گولیا خان رون میں چی در تسو ویلیو ما آغا زما جواب دے زخ پلے دو گل پشان لور تالے نشم در کولے خان لار چا دلتا نا خان انکار سنو بر خان تا نچی پسی دا کتا نروزی کتا ہوتا کا گول غواری سوز گورم ستا لور زمان سوک بچ گئی سوک بچ گئی بابا کلی پتور سر لاسو چت کو
Bye.
کشر خان دې درې ته غوستم دسه پر بابا بچي اکشر خان د پاره ستارش تا غواړ ما سه جواب نه دی ورکړ ولی چې زه ظالم پلار نیم ستا څنګه خوخه ده بچي بابا چې څنګه ستا خوخه او ما غشت وکړه الله دې لویا کلوري سلام پر رال مومن کا کا زارا تو آیا چه جنج کلا دروالا خان اول زما پا کوپیستا سو امانت دی چه کلا مخواخی نو لے راوالی اخبل امانت کورتا بوزی Thank you.
شمشیر خان اور شیر خان دوڑ فقیر خان وشتل او ناوی دسان سر بوتلا من کے پمل دسان را خلاص کر نو یا اللہ ستا دیر دیر شکر دے چیزا ماد لورو آگے دی پخیر خیریت سروکو گل پشان لور میں در کڑے ہوا تاسو دا غی حفاظت نہ کرے شو بیا تتل تا سکے تم خپلی ڈور پاسے ورسا نو بیا گورے ستا خبر دنیا منی منی تو
یو می شکاو لاندې ته بل دې ما خدا جن پور استور کو تر کړی وای ده خبر چې دا تاسو پکې څنګه ژوند دی پاتې شوی پکې نه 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 ډېر خطرناک شه ده ای سره بنو بنکه سر سر ډېر بنو کو چې دل ترالی دل ته پر اتلو ډېر خپو الله ہے شرا خپل امر باندې بد لګ او سو کو کپلان امر رشته ده دا بدل سوچ په میکوله تاسو خو ظالمانو زما د ماشقې پلار وشتو اوس د صبر نه خبره وته زما پزلو کې سانه زیو هغه په یو لازه کې ختم کړ ته هغه خبره خو اوره کنه کې دي چې داستا غلط فهمي وي ما هم دا سوچ کو او زله مې ډېرې تسلیانې ورکړې خو بیا را تر ټول کلی هغه خبره را مخې ته شي ته دا ولې نه منې چې دا هغه سره ظلم شوی دی زیاتې ور سره شوی خو دا زیاتې هغه ځان سره پخپل کړی دی او زما پزلو کې چې دا هغه د پاره سانه مینه وا هغه هغه ختم کړه زما پزلو کې صرف دا هغه د پاره نفرت دی نفرت اسپتال
سخت کتارا چست لخچی سما ودان کوروان چرو جار چه سما دی سب پسپیر لمن تام کولیو چرا تراس چه سما پلاد خوب فشی کلیو سما ما شما خور بی وقت دا مرد خوب گده شروع تام دیتا ویا تام ما دی سم پلی لکولیو بلی
داسه کنه فقیر اوس خو تندې ټیک کنه تندې څنګه ټیک نه نو تام په مېدوار نه کولو درس په خپل فهمه کې شوی دی مینا په اعتبار کې او تار سو پخپل روان کړی خان تو ما سره مینا نه کې نه بالکل نه نه کو مېرا واقعي ته ما سره مینا نه کې یا خدای پاک اوس جمعه تر سره لاړ شم ها ټیک شو زړه نه لاړم ما ما د چرته لاړې ځان مړ کوم الا چې ته ځان وژنې دا واده غسره جوړه بده مور اچي مور دې چاته یاد کړه تا تا بوله بابا بابا بس زما خواخر زما یادوم او جانگیر دیر پورز میرے پیدا پوزی او چی پکا مورز ہوئی ری دم کنا اب زما دے چون دخیری روز بھی او بیا کا مرم مستا پغی کی بمرم مستا پٹو پک نا نن بمرئی ستا سا خیالو چیسا مڑی ما ما پا اسپتال کی دخپل جون نزیاد ستا دے جون دواگانی غستی اگا دیدہ پارا چنن بدربانی دخپل ٹٹر یخون تشل زل بچہ سر میں دتا ٹوپا کے خیرے بچے تم ڈسو نکی مادر تپسر خیرے بچے راک بچے ٹوپک میں گواڑی چی اور بخیر باندھے سو نماد یار دشمنی پیدا ٹٹر یا महीना ये कुर्बान
الله قسم په خدای چې نن خو دومره خوند وکړ چې لیونی اسپل نه دی کړ خوند به ولې نه کوي د ژوند اخیرنی مجرا ده اخیری مجرا اخیری مجرا زالیم بچی کله چې تا د لکانو کپړې چولې دي کنه موږ ډېر د مینې په خوان پینم بیا دې اوته بوته شروع کړی چې لګې د مینې خبرې شروع کوم نو راته وای چې څو ته بوته دې شروع نو څه درته وایم چې جانا تا نه قربان اے زه خو هم زلاړه شه او د خزو کپړې واچو چې زړه مې خوشي چې خزه خمه شته کنه ستاره زو زور دې دې دا واده نه پدې مخ کې راته وی چې دا تروز بیا ما واده کې ګلستانه بغیر خبر زم را شم او سره نه لري تختې مشروطې ای بے شرم هاي قسمتا بس موږ ټول عمر ځان لته ورو مبارک شه مې ګل پپری پتا مې ولا ګول پیدا مې کو बिल्कुल खबर को چې دا کیسه ختم شي او یو خبره بل مو وره دا ما دې یار نو واده کوم پکاره کو چې نه به کولې چوکې عمره السلام علیکم مخلوق صاحب ته تم رخصوان راغلې زما دشمن لده پنا ورکولا زما درور پا جن جم لوکلا او زما ورندار دو تختولا ما دا پا کری پا سر غیرت کرده ده او که دا دوست پا سر مل شم تو مل نیر ما تانو بیا دا دوست پا سر بانده سر مخرا ولی جامتونه نکوی سر اخیریت تا